السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. ټولو مرګتو د مینې د خلوص نه ډک سلامونه. زه د پی ډي ایم یعنې پاکستان ډاکو مومنټ باره کې یو څو خبرې کول غواړم، خصوصا د ګوجرانوالو په جلسه باندې. په ګوجرانوالو جلسه کې د مسلم لیگ نون مشر نواز شریف زمانگ د فوج خلاف داسې زبان استعمال کو چې په هغې باندې زمانگ د پاکستان دشمنان یې خوشحاله کړو. خو دا یوازې نننۍ خبره نه ده، دا همیشه لپاره د فوج خپې والي دي، د دې ریاست د ادارو تذلیل یې کړی دی، که د هغه د ډون لیک په شکل کې دي، تر دې پورې چې د ګلبوشن یادو کیس عالمي عدالت ته ځي او هندوستان موږ له د ثبوت په ځای باندې د نواز شریف انټرویو راښکاره کوي، د هغه بیانه وینا راښکاره کوي. نو زه پټواریانو ته یو پیغام لرم چې پټواریانو که ستاسو دا مشر دونه نر بادري او غیرتمني پاکستان ته راشي او د مقدمو د سامنه وکړي، عدالت ته دې پیش شي، ولې په پارلیمنټ هاوس کې ولاړو دا خبرې نه کوله چې یهی ہے ذرائع یهی ہے ثبوت؟ د هغې نه بعد بیا د قطري خط شو، یو زوی یو خبره کوي، بل زوی بله خبره کوي. خلاصېدلې نشته دی، خلاصېدلې نشته دی. که ته هر څه ووایې خو دا د پاکستان د عوامو مطالبه د ډیمانډ دی چې رسیدونه به ښکاره کې، لکه څنګه چې عمران خان ښکاره کړو، رسیدونه به ښکاره کې. بل طرف ته مولانا فضلالرحمن صاحب ولې ځان شرمې؟ ولې ځان شرمې؟ کم پارټي در سره وکړو، جیاله او پټواري ته لاړو او خالي کورسو ته یې پاتې کړې، هغې ته تقریرونه شروع کړو. بس په عزت باندې څوک نه پوهېږي، موږ به څه ووایو؟ د پاکستان قوم د عمران خان سره ولاړ دی، نن ورسره هم ولاړ دی، سبا به ورسره هم ولاړي. په دې ملک باندې تاسو درې څلور پېرې حکومتونه کړلي، تاسو خو د قوم دپاره هېڅ نه دي کړي، الټه د تباهۍ نه، الټه د رسوایۍ نه، الټه د ضلالت نه، الټه د قرضو نه. خو نور ستاسو د سیاست جنازې وتې دي. عمران خان ټول میکس اچار لکه ټول اسقا هګۍ راغونډې کړې او مولانا فضلالرحمن صاحب یې له پاسه کېنو. دا د عمران خان سیاست دی. زه دونه خبرې نه کول غواړم، خو زه تاسو ته یم زما خوږ ورونو پاکستانو، د خپل ادارو سره ودرېږئ، د خپل ملک نه افغانستان، شام، لیبیا، عراق مه جوړوئ. د کم ملک چې دغه شان بهترین افواج نه وي نو هغو خلک ژوند ته نه پرېږدي. موږ ټول له خپل پاک پوځ سره ولاړ یو، په پاک پوځ باندې موږ فخر کوو، او خصوصا په دې دور کې کیاني صاحب هغه هم بلکل غیر جانبدار، بیا راحیل شریف راغی هغه هم غیر جانبدار، اوس باجوا صاحب دی هغه هم غیر جانبدار دی، بلکل مداخلت نه کوي. نو زه پټواریانو ته یم چې هغه خو به لاړ شي، هغه په لندن کې ناست دی د هغه پیسو، خو تاسو ته ماحول خرابوي. سوچ وکئ، فکر وکئ. د الله په امان. پاکستان زنده باد، پاک فوج زنده باد، ISI زنده باد. د الله په امان.